بسم الله الرحمن الرحيم. قربانی ستوی جانور ذبح ہو رہا ہے تو قربانی ہو رہی ہے الگ قربانی بکے آو جی میں خمرا وستی اے دی ساروی ذبح کو کنی شد مال دا جان دا اولاد قربانی دا اسلام تاریخ ٹول دا قربانوں نہ ڈکے زمبتی عمر سے دوڑا تشکیل کی سال اندرون 13-14 کی نو ملتان کو کول ہٹا تلاڑو نال تے یو زمیندار تعلیمی گشم کونو یو زمیندار کا کادی اغزمہ کے پا کرپی رمبی سر ازمہ کا نرگوڑی کون ما مبتی سے دعوت ورطا دا مبتی سے بہتو چچا ہم مجد سے آئے ہیں اور دعوت کی نیت سے آئے ہیں اور آپ کو دعوت دینے آئے ہیں اور آپ کو لینے آئے ہیں اس نے چاچا پا جواب کی ہوئی دعوت بھی قبول ہے مسجد میں بھی آئیں گے لیکن یہ تو بتا دو دعوت میں کیا پکایا ہے مبتی سے سر رومالو خڑتی وال خلیتے ہوئی سے چیدہ منگ کم دعوت یادو او دو کم دعوت توارو لہا علاکہ منگ دعوت او تبلغ یادو دو پیٹ او پلیٹ توارو لہا بارحال جملہ محتاری زبان توجہ بادشاہ لرو سہن ترالہ کم زیتا پلٹ کر واپس شوا چی واپس روان شوا طالب آواز ورکا بادشاہ سرمانوی فقر تنگ دستے غربت کور کی با ستا لور بادشاہ شہزادگی ما سرسنگ جن تیری بادشاہ لور واپس شوا دی طالب توی بدگمانی مکوا بدگمانی مکوا بدگمانی مکوا این بعد زن اسمن بازی گمان گنائی گنائی دا بادشاہ لور و دا قرآن حافی سوا دا بادشاہ لور دا قرآن اور پاکستان کے وزیر رحمان ملک لسورت اخلاص منوازی خواہ وزیران دی پا شرمونی او شرمونی پا شرمونو دا نور اسلام ملکونو علی گروہ شرح کتم رگٹ اہدو وصرد ظالم لسورت اخلاص دیز اللہ زمان وفاق المدارس عربیہ ملتان دا 78,000 نزیاد دا قرآن حافظان پاکستان لورکو توجہ دا بادشاہ لورتوی بدگمانی مکوا ما تا پلاروی چا سر تعلق دی رب سرا چا سرا چا سرا ندا گورا تا سنگ رب سرا تعلق تم کیسے اللہ والے ہو دا مخامخ منگی پراتا دی مٹکا پراتا دا منگی دا پاس سڑا روٹے پراتا دا اگر دا پاس سالن ساک پروتی تا سنگ اللہ والے اللہ والے چیو ٹیم اخری بل ٹیم دا پارا زخیرہ کئی نا تا دا روٹے والی زخیرہ کری دا خوچے ماسپخین اللہ رزق در کر مخام میں در کر رزق دے والی زخیرہ کری وائی پا وعدہ کی میار دینداری دا بولو میار طالب تی بچہ سلامت ملامتیا مو آیا خدا تپوس وکا چھ دا روٹے میں ولی خدا دا زما روجوا دا ما دا روجماتی دا پارے خدا وائی میار دینداری دا میار دا بچہ لورا چپ کی دا نسکا چھ حپیزا والا چھ پا ملائیڑی پاپیزی واری مولی سیب خدا دی وار تلٹیلی کا دا چاہ خدا مولی دا غنہ دا والی مانا دا حپیزا سپٹی یہ کنو سپینی سپینی مو آئی وی با توجہ حافظ و تو چستا روجہ وکنا نو روجہ دار دا اللہ تعالی ملمی او پا اللہ تعالی بند خپل ملما ملمستیا واجب دا تو دا اللہ ملما بیا دی ولی زخیرہ کاو چپکی گی نا دا سی حافظ پا دی چو گوڑی چی الگ دمر دندار جنے دمر دندار اجی سے بوایا بچی بتی اولیاء پیدا کی کنا پیدا کی گی نمیار دنداری دا انتخاب دنداری دا پس سنت طریقہ و دنکو دو رواجون اختتام کی وایم بیا اجاد غوارم باز خلق دا وعدہ لگ کٹ کی کینن او دری پیرے بخکت برقی وی پا پالنگ بیخیجو انشاءاللہ جلالہ کی بننی نہ نہ دا یو کور خاندان میں تبا جی سے بے تبا امیر سے بے تبا مولانا سے بے تبا پیر سے بے تبا دا چانا بیتی یو سلسلہ کی بے تبا درس کے ترجمہ بے ستا کور کی بے انقلاب رہ نبے ما تا عمومی خبر ہو کیا شتا کنیشتا عمومی وای شتا کنیشتا یو کور خاندان کی بنی دیندار بے تبلیغیان بے علت بنی علماء بے علت بنی پیران بے پاگا کور کی بنی عمومی شتا کنیشتا دا وادال پا پالان خیجی شتا کنیشتا اللہ شہزادہ خمرہ رکھے جو بلے نہیں ماشم پاک خصف دیل ازر آزم توجہ دیکھ پالنگ پسی بیا دکھا خبر رکھوں خرج تارا تیاد کر طالب اللہ سوپیزو پخبر در دور کم توجہ توجہ دکاندار نور نوی وزور نگوری غرب ورکی توجہ جی سیف سنو دوالل پکٹ کی نہیں سو پیری خطب رکی تو جو رہے سنت طریقہ خلے کی بگو تم دری پیری کجوری بم دری خلے سنو 14 اگست توجہ شدہ 1947 سے قبل یہ مسلمان پلار روانو پہ ہندو جنہیں نظر او لگی اگے خواہ خشوا شریعت مسئلہ خدا رچہ پلار سوکزی قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ہاں نگاہ ہے جھکا کے چلنا انبیاء کی شان ہے نگاہ ہے جھکا کے چلنا نگاہ ہے جھکا کے چلنا کلا کلا
निगाहें झुका कर तो देख, अंबिया की शान याद आएगी। तवज्जो उस खलक पला रसंग जी ता सुन यादों खलक यादों खलक पति दखल को इतलाक न की खलक यादों सुख ता सुन यादों खलक उस पला रसंग जी उस खलक तो पला रस पर नजर रानल न काशिपा चतुन तो गुरु के चरता अल्लाह और रहमत तवज्जो पला रवन पर हिंदू जिने नजर लगे आगे खो खशवा अद तबलीग वाला अमीर से खबरा वो ईमानी कमजोर पोई नश न लगा सरूर में आश्चर्य लगे वो चेक कभी शिकना अल्लाह दे मुटुल तो पिकरा पोई नश हिंदू आते तसुदुल में खो हद माले राके आगे ते मु बुतान तसीद के उता सरफ तसीद के मु हर जाय तसु एक जाय मंग मुशरिकान तसु मुहिदीन मंग बुत परस तसु खुदा परस अकीदा के इख्तलाफ बे सरनिका हिंदुआन सरनिका जरजरवाए ईसाईन सरनिका यहूदियान सरनिका अंग्रेजान सरनिका खाचट शियागान कादियानान सरनिका कादियानान सरनिका नकी कादियानान पहलवान सरनिका रिश्ते वाए मको चमक दम बोई मको नकी तवज्जो सबरक अलक विचार संग चली हिंदुआन होते चता पे डियर उसले बेले ले ददी जने कार खराब दे कम देना प्रैक्टिकल के शब कम देना काशब को तकी दशा कम देना कार खराब दे दोस्ती तालुक मरगरतिया उजरे जुमात बेटक पूरी प्रदी अलकान कुर्त अदन नकवल द पालंग पदोरान की प्रदी अलकान कुर्त अदन नकवल न पे इस्लाम किश्ता न पे पुख्तो किश्ता खलक द पालंग पदोर तासर में सकार निश्ता तासुनो लवली इकराम ये दलत द शेख कासम से द शेरगुल असर दी हां दलत द हक्कानी असर दी दलत द दारुल गुजरात असर दी दलत द उजरगुल द सखारकोट असर दी तवज्जो दलत असर दी द उलमा व शेखो तासुनो यादम बार खलक यादम तवज्जो तवज्जो चमक दमक दखल गोरी दोस्ती तालुक मरगरतिया उजरी जुमात प्रदीर कान कोर्ट न कोर इस्लाम किश्ता बकौल जीनत अल मुहदिसिन उस्ताद अल उलमा उस्ताद अल मशायख मुफक्किर इस्लाम मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह कायद जमीत मुल्ला फजल रहमान सिद्द काफिली सरखेल आलिम दीन शेख मोहम्मद इदरीस साहिब दामत बरकातहुम व दामत फयूजातहुम व दामत हयातहुम ने फरमाया चदा पालंग पर दौरान की प्रदीर कान कोर्ट वरदन की खलक कना एता सरमिस कारिश खलक यादम ख خلق پردی لکان کورته بوزی کنه بوزی پالنګ دور بوزی ک شیخ سے فرمایل چې پردی لکان د کورته دن نکړ اسلام دیم تباک پختو دیم تباکړه پردی لکان کورته دن نکول نه په اسلام کې شتا نه په پختو کې شتا نه په بریتو کې شتا توجه ادا پالنګ ولی یو لک وادو مې وادو که په پالنګ نه خېجی دلته خو یار دو په پالنګ خېجی کنه یار دوس الته دې دوستان اندوان راتاو شول دا کټه چې څنګه چتاو یو اندو پکې आवाज وک او علاوه پسیو باسه دا هغه مسلمان دې چې خزه د پاره خپل دین پرې وو نن چې زموږ زنانه مور او خور په مسلمان ناس ته دعا کوي په دعا کې ربا هغه وخت پر مرګ مرا ولا سپر د خپل بچی پالنګ نه دل پختونه ما ته مور خور ته دا نه خودل چې پیغمبر په پالنګ نه دی ختلې ابوبکر عمر عثمان علی صحابه تابعین تبع تابعین ائمه اربعه اکابر علماء دیوبند وعده کې په پالنګ نه دی خطرې وای پالنګ د اندوانو طریقه دا چا طریقه دا خپکرا کې ټول وای دا چا طریقه دا یو خلبه بند نه دا چا طریقه دا دا چا طریقه دا میرے نبی نے فرمایا من تشبہ بقوم فهو منهم ای حشیر معهم حجنم کوا عمرم کوا صدقات او خیراتونم کوا عبادتونم کوا عبادتونم کوا جمعات کې ازاونم کوا پړم به سب کې منزونم کوا پختونه چ په وعده کړي د اندوانو طریقو کړه ان شاء الله العزیز د قیامت پرځ به ګاندی سره پورته کې ستا حشر به ګاندی سره ستا موز دتا بچی ز ستا ذکر دتا بچی ستا تلاوت دی طریقې والا سره به حشر کېږي میرے نبی نے بات ختم کیه توجہ پالنګ چا طریقه دا یو لک وعده मैं वादों का पपालंग होना खेजी मुफ्ती से मजबूरी दा मैं पपालंग हुई गटा मजबूर से चल दी ख्वा खिरात हुई चे खेजी बा दा गाज मार कटे बसुर पूर दूर कर दन ना खराब दे कम जेना कम जेना देर रसूल रे वाजू ना जनाना कई सालों तक पतम निष्ठा अदा पालंग दे दे पा रही सट्टू शी पेपर या से कागज का से रिश्ता द प्रैक्टिकल को ना दस मा दी तली के रश अब बयान कर दवादा कट टिक टाक वाला तब हम टिक टाक के ठीक दे जान मोहम्मद नास्ती दलता नास्ती हाँ
زمان سیب مثال په تورم ته پکې کومو خپې زمان په سکه استه مادرې تول بر بخان دي دې بسند خوشاله په لاستون نن غړي توجه توجه نه مبالغه ده په خوشاله کې څه شي پختو کې محاوره ده کنه پختانه یو کنه یو غکس ده خوشاله نه وي په لاستون اگر شه مطلب ده ډیر زیات خوشاله شه څه شو خوشو ډیر زیات خوشاله شه باز خلک په ودونه کې نه خې کې دا عدالت په کرسي کې نه لاستون رومالو تړي په لاس کې نه کړو لګي سر ویخته ولا غړ کې خله کې لړو دا خو باندې کړ ان شاء الله خلق کی کنا کی خلق کی تو ودان دا کم مخلوق ده توجہ خلق کی کنا کی